د خپل فطرت له جوړه په کم لوري سړی تښتي د خپل فطرت له جوړه په کم لوري سړی تښتي د ځان په آینه کې ځان ته ګوري سړی تښتي او که هر یو کل او جز د کائناتو خود غرض وي که هر یو کل او جز د کائناتو خود غرض وي نو بیا خو د خپل وجود له سوري سړی تښتي غزل دی چې په ګریوان کې مې د اوښکو دردانې پیرلې چې په ګریوان کې مې د اوښکو دردانې پیرلې بېګا مې خیال کې تېرې شوې زمانې پیرلې زما شاعر زما فنکار ستا هنر منمه دا شعر خپل بابا جان ته هم ډالۍ کوم دلته موجود دی چې زما شاعر زما فنکار ستا هنر منمه تا په بارودو کې د امن ترانې پیرلې او مونږه په هر افسانه کې حقیقت لیدلی مونږه په هر افسانه کې حقیقت لیدلی مونږه په هر یو حقیقت کې افسانې پیرلې او ستاسو باچا په امیلونو کې لالونه پیرل ستاسو باچا په امیلونو کې لالونه پیرل زمونږ باچا خو د لالونو خزانې پیرلې او په چغو یې سر نه کړو اوده یې کړو بېهوشه یې کړو په چغو یې سر نه کړو اوده یې کړو بېهوشه یې کړو د پښتونخوا شاعر هر شعر کې میخانې پیرلې او د مقتلونو ښایستونو له زمونږ قاتل د مقتلونو ښایستونو له زمونږ قاتل د سپین سهار په مخ د سرو مرو دانې پیرلې مقصد چې تا بې ځلاته د کتو نه و چې سر یې ټیټ و تا بې ځلاته د کتو نه و چې سر یې ټیټ و نو په خبرو کې څومره بهانې پیرلې